حق د خور نمنی خلاص کې تسبیح زړې کړې دی باز واسي په جماعت کې مصلې زړې کړې ډېر غریبان دي د علاج په تمه کټو خوړل ډېرو شتمنو په بکسونو کې پیسې زړې کړې څه زموږ خپله بې وسي او څه د یار غمونه د وخت څپېړو مو بې وخته مشادې زړې کړې چرته سبهارنه غوښتنه د خپل حقونه کړې دلته یو شیخ د خپلې خویندې په دې زړې کړې خاطره دومره د غربت غېږ کې مې ژوند کړی دی ماله به راغلی چې د خان زوی به جامې زړې کړې Michelle TV. Like the video, subscribe to the channel and press the bell icon for latest video updates.